آیا کولای شو د ویسترن یونین لالاری په 100 دقیقو کې خپل پیسې ولېګو او آیا کولای شو پرتا له بانک حساب څخه خپل پیسې د کابل بانک لا ټول څنګه څخه تر لاسه کړو او د ویسترن یونین لالاری د پیسو لګیدلو په اړه د لا زیات معلوماتو لپاره د کابل بانک څنګه ته مراجعه وکړئ